السلام علیکم ملګرو د افغانستان د دوه لوبغاړو د ټولو پښتنو مسلمانانو زلونه وکتل د لوبغاړو سدا سي کارنامه وکړه چې ټول خلک ترې نه خوشاله شو او د راشد خان په حواله سره له هم ډیر مهم خبر در کومه نو دا ویډیو راستر اخیره پورې ګوره ویډیو لایک کړئ او ضروری د نور ملګرو سره شریک کړئ افغانستان د دوه لوبغاړي تاسو پر سکرین باندې ښکاري چې دا یو د ابراهیم ځدران او د دې بل نوم نرل ناراضي چې دا کم یو لوبغاړي دی درته تاسو په کمنټ سیکشن کې ضروری وایي چې دوی د سفر په دوران کې قرآن مجید تلاوت کوو نن د افغانستان ملي کرکټ لوبډله د سریلانکا د یو نو بل خار تتل چې د سفر په دوران کې ابراهیم ځدران او د بل لوبغاړي د قران مجید تلاوت کوو او د نور لوبغاړي سوق په موبایلو کې مصروف او چا د یو بل سره غپ شپ لگاوه خو چې ابراهیم ځدران او د بل لوبغاړي مولو چې د قران مجید تلاوت کوي نو یقین وکړئ زه ډیر زیات خوشاله شوم که تاسو وګورئ نو نن سبا د کرکټ په دنیا کې داسې دیندار لوبغاړي ډیر کم کوز دي چې د میچ په دوران کې مونږ کوي روزه نیسي او د سفر په دوران کې تلاوت کوي محمد رضوان چې هم کله پاکستان کرکټ ټیم سره سفر کوي نو د پاکستان نور لوبغاړي په موبایلو کې مصروف وي خو محمد رضوان فقط تلاوت کوي که تاسو هم د ابراهیم ځدران او محمد رضوان نه متاثر شوی نو د محمد رضوان او ابراهیم ځدران د لپاره په کمنټ کې سخا الفاظ ضروری ولیکئ او د راشد خان په حواله سره هم ډیر مهم خبر راغلی دی راشد خان هم نن سریلانکا ته رسیدلی دی چې په سریلانکا کې د افغانستان ملي لوبډلې سره یو ځای شوی دی که تاسو هم د پاکستان یا افغانستان د کرکټ مینوال یې نو زموږ یوټیوب چینل او فیج فالو کوئ په دې یوټیوب چینل او فیج باندې تاسو ته د کرکټ نوي او تازه معلومات ملاویږي